نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم صدق الله العظيم سورہ مومن سلی رشتم پارا ابتدائی آیتون دی سورت تا سورت مؤمن وی زکا چپدی سورت کی دیو رجل مؤمن تذکرہ رسترازی دا سورت مکی سورت دی دا نبی علیہ السلام دا حجرتنا اوڑان دی نازل شوید پا اعتبار دا ترتیب قرآن سرا دا سورت سلوی اختم دے نازل دو پلحاظ سرا دا سورت شپیتم دے دی سورت کی نہ رکوعات پنز اتیا آیتن دی دی سورت دا مخی سورت سرا ربط او مناسبت دا دی چی دا مخی سورت پا آخرہ کی دا متقیانو نتیجہ بیان شو او دا دی سورت پا شورو کی دا متقیانو نتیجہ بیانی یا دا مخی سورت پا شورو کی صداقت دا قرآن کریم بیان شو دا دی سورت پا شورو کی ہم صداقت دا قرآن کریم بیانی یا دا مخی صورت باخرہ کی اللہ پاک دا توحید دلائل عقلی بیان شو دا دی صورت باخرہ کی وہم دا اللہ پاک دا توحید دلائل عقلی بیانی قرآن کریم کی وہ صورت نداسی دی چداغی پشوروں کی حامیم کلمہ راغل دیتا ویلشی حوامیم سبعہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی وَإِذَا حامیم وَسُرَتُنَا دادا قرطول قرآن کریم خلاصہ آغا حامیم سورتنا کی اولنی حامیم سورت دا سورت دی سورت دا سورت غافرم ہوئی دی سورت دا سورت مؤمنم ہوئی اولنی حامیم سورت دا دی دا دین بعد سورہ سجدہ دا سورہ شورا سورہ زخرف سورہ دخان سورہ جاثیہ اور سورت الاحقاف دی سورت شروع کی حامیم کلمہ دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی حامیم سورتنا دا قرآن کریم زینت او خائص دی او شیخ التفسیر امام الاولیاء احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ فرمائی وی پا حامیم سورتن کی دا قرآن کریم طرف تا دعوت بیانی پا حامیم سورتن کی دا اولنی حامیم سورت حدیث مبارک کی راجی چکم انسان دا دی سورت ابتدائی در آیاتنا دا اولولی سہر مقام اللہ پاک بدید مصیبتنا و ساتھ سہر اولولی مقام پوری مقام اولولی سہر پوری دی سورت تا سورت مؤمن ہوئی سورت غافر ہوئی اور سورت طولم و توئی ذکر دیکھر اللہ پاک صفت خاوند قوت حقید پارا لفظ طول لاغل دا سورت اولنے رکو کے صداقت دا قرآن کریم بیانے گی چدا قرآن زنازلو دا اللہ جل شانہو صفت او دا مومنانو باندی احسان دا اللہ پاک بیانے گی چدا دی گناہون زماف کو دا کافران دا پارا اللہ جل شانہو غضب بیانے گی چھ کافران لبا سخت عذاب ورکو بل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاک فرمائی چھ دا قرآن کریم پا آیاتن کی جگڑی کہ ان کی خلق دا کافران یورد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راہوتو دو کسان دی اقبل منس کی دا قرآن کریم پا آیت کی اختلاف کی نبی علیہ السلام رنگ مبارک دیر زیاد
متغیر او ډېر زیات غوسه او بیا فرمایل چې ستاسو نه وړاندې خلک الله پاک په دې وجه هلاک کړي چې هغوی به د الله په کتاب کې اختلاف کوي. د الله جل شانه کتاب کې به اختلاف تاسو نه کوئ. او بیا الله پاک د نبی علیہ السلام د صداقت دلیل ذکر کوي چې ستا نه وړاندې قومونه چې هغوی ته نوح علیہ السلام راغلي وو، عادیان سمودیان ته نور پیغمبران راغلي وو، چې کله هغې قومونو د خپلو پیغمبرانو تکذیب وکړو الله پاک هغوی هلاک کړو. دغې قومونو د خپلو پیغمبرانو خلاف هر قسم منصوبې کړې وي، لیکن الله پاک د کافرانو منصوبې ناکام کړي، پیغمبرانو ته نجات ورکو او کافران چې د پیغمبرانو خلاف منصوبه کوونکي الله پاک هغوی هلاک کړي. نو همدارنګه ستا په مقابل کې چې د مکې مشرکان کمې منصوبې کوي دا به زه ناکامه کم، دوی باندې به زه عذاب راولم، دوی به زه جهنم کې داخل کم، او تا او ستا سر مسلمانان ملګري دوی ته به زه د دې کافرانو نه نجات ورکوم. بیا د مؤمنانو صفت الله پاک بیانوي چې د الله جل شانه فرشتي د مؤمنانو د پاره بخنه غواړي. الله جل شانه نه سوال کوي چې الله پاک دې مؤمنانو ته بخنه وکړي. او بیا د نیکانو خلقو حال الله پاک ذکر کوي چې دا به الله پاک جنت ته بوځي. سعید ابن جبیر رحمت الله علیه فرمایي جنت تبا اللہ جل شانہ نیکان انسانان داخل کی. یو نیک انسان بداسی چی دی با جنت کی اچت مقام تو رسی دی بوی چی یا اللہ دل تفض زما پلانے رشتہ دار نوی، مثال زمارور زما تا نخکاری، پلار میں نخکاری، مور میں نخکاری چی غص شد. اللہ پاک وہ فرمائی چی غم جنت کی دی خستان جدا دی دی بدا اللہ جل شانہ نسوالو کی چی اللہ پاکا غما سر یوزے کا دا دی مور یا پلار یا ضرور دا دی درجہ بخکتوی اللہ پاک پر دی مسلمان سفارش قبول کی او دا دو اغاقت مرتبی والا رشتہ دار با اللہ پاک دا سر اچت مرتبی تداخل او دا غیر پانی دلیل دا دی رکود آخیرانی آیاتنا اولستا. تو پا جنت کی با اللہ جل شانہ دا مومنان دانے کان پخپل منس کی اوزے کی نو فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم. اللہ پیگی پمانا دی حروف باندے تنزیل الکتاب نازل دل دی کتاب قرآن من اللہ دا طرفد اللہ دی العزیزی چی غالب ذات دی العلیم یوفی ذات دی غافر الذنبی بخون کی دا گناہن دی مومنانو تا وقابل التوبی او قبلون کی دا توبی دی شدید العقابی سخت عذاب ورکون کی دی کافرانو لرا دی طول و خاوند فضل او خاوند دلوی قدرت و طاقت دی لا الہ الا ہو نشتری بالمعبود سواد اللہ الیہ المصیر دی اللہ پاک طرف تواپسی دا ما یجادل فی آیات اللہ جگڑن کی دا اللہ پاک پایاتن کی دا پارا دا باطل اولو خراب اولو الا الذین کفروا مگر اغا کسان چی کافران دی اغید اللہ پا کتاب کی جگڑ کی دا اللہ دا کتاب غلط معنی بیانی فلا یغرر کا پس دو قدن کی تالرا تقلبهم فی البلاد اوڑے دل دی بعیش شرط بخارنو کی کذبت قبلهم قوم نوح تکذیب کڑے اڑان دی دی مکی مشرکاننا قوم نوح علیہ السلام والاحزاب نور ڈلو عادیانو ثمودیانو من بعد پس نوح علیہ السلام دا قومنا وهمت كل امت برسولهم او ارادہ کڑے وہر امت بخبل پیغمبر باندے لیعوذوه دپارا دی چخبل پیغمبر انیسی دپارا دا قتل کولو ہر امت ارادہ کرو جو خپل پیغمبر قتل کی وجادلو بالباطل او دی جگڑے کولی پا باطل باندی دا غیر اللہ دا پارا لیدحلتو به الحق دا پارا دی چی دی ختم کی دی پا دی باطل طریقے سر حق دین فآخذتهم پس ما دا منصوب اگر
دغه کافران دغه دشمنان د حق ونیول فکیف کان عقاب پسنګ زما عذاب باغیبان وکذالک حقت کلمت ربک هم دارنګ ثابت شوا کلمه دربستا علی الذین کفروا فکافران باندې انه اصحاب النار یقینا دی بخاوندان د اوروي الذين يحملون العرش اغه فرشتي چې تهون کې دي د الله پاک تخت لرا ومن حوله چاپیر د دین يسبحون بحمد ربهم دي تسبيح بیان په حمد د خپل رب ويؤمنون بيد ایمان لري په الله ويستغفرون للذين امنوا او دي بخنه غواړي د کسان د پاره چې مؤمنان دي دا فرشتي مؤمنانو د پاره د الله نه بخنه غواړي ربنا دی وی رب زمونږ وسعت كل شيء رحمتا فراغ هر یو سستا رحمت وعلما او استا علم فاغفر للذين تابوا فاستبخنوا كي کسان ته چغي توبه واسي واتبعوا سبيلك تابعداري کوي استاد دین وقهم عذاب الجحيم او تبج کدغه خلق د عذاب د جهنم نا دا فرشتي دا دعاګانې مؤمنانو ته ربنا وادخلهم یا الله پاکا اے رب زمونږ داخل کړي جنات عدن التي جنت دامي شوال اغتا وعدتم چتا وعده کړی د بي سره ومن اوغسوکم داخل کا صلح من آبائم چنه کان دي د دوی د پلارانو نا وازواج مود دوی د بیبيانو نا وذرياتهم او د دوی اولادنا انك انت العزيز الحكيم یقینا انت غالب حکمت والا ذات وقهم السيئات او بچ دوی د عذابونو د تکلیفونو نا ومن تق السيئات او یا الله پاک تا چې سو بچ کړل د عذابونو نا یومئذ پدغه ورځ د قیامت باندې فقد رحمته بتحقیق سره تا باغ باندې خپل رحم وکړو وذلك هو الفوز العظیم او دا لویه کامیابی ده چې د قیامت پر ورځ الله پاک بچا باندې رحم وکړو نو دغه انسان کامیاب شو الله جل شانه دې مون او تاسو ته د الله پاک خپل رحمت نصیب واخلو